گرانو کتونکو السلام علیکم دا ځناور دی او په دې باندې دې ته وګورې دا خارښت دی اردو پښتو کې ورته مونږ خارښ وایو او په انګلیش کې ورته مینج وایي د دې وجه سره دا د بیکټیریا پیراسایټ او وایرس د درې واړو د وجې نه کیدی شي دا یو داسې بیماری را چې دا د یو نه بیا بل ته لګي دا په سارو کې هم لګي دا په انسانانو کې هم لګي تاسو له پکار دی چې په کوم ساروي باندې خارښ شروع شو چې هغه د دې نورو سارونو په دسته کې بل کې او د ده د خارښ علاج وکړي د ټولو نه بهترین حل پم مساله جوړه کې او په ځای کې ساروي باغ کې او په ځای کې مکمل سپرے وکړي په دې سارو کې چې دې کم خدا دې چې دا دی یو نه بیا به جراسم دي چې هغه ختم شي او نور ته آسان باندې نه خي دا د ټولو تا وړي د بیمار سروي علاج ډیر په آسان باندې کیږي خو ټایم لګخلی له ګوګل ټایم اخلي که پرس کړه سروي دو پروګرام کې نه وخت ختم کی نو دې لپاره کوم سره وندي سروي به چې نه ځان 3500 روپیا باندې چې ونه پسې په دیوالونو پسې مګی دې چې خارخ وي هغه چورته شروع کې به دې ته د کور دې هغه ډېر به کور ته په وجه باندې دې ورته د کور کې چې په خلاجونه کې نو دوه ټول سره وخی شي احتیاط تاوان په وکه